Class 9th Mathematics Exercise 1.4 Matrices Chapter the Question number 6. If A مونږ له یو میټرکس راکړ دی او مونږ ته سوي چې تاسو 5 دا A into A فایند کړئ. نو راځئ چې فایند کو A کراس A به څه راشي میټرکس A او بیا میټرکس A دا مونږ به ولیکو. اوس به دې له مونږ ملټیپلای کو. فرست کالم رو به اول فرست کالم سره ملټیپلای شي بیا به سیکنډ کالم سره ملټیپلای شي. 1 into 1 plus 1 into 0. اوس به دا رو دې کالم سره ملټیپلای کیږي 1 into 1 plus 1 into 0. اوس به سیکنډ رو اول فرست کالم سره بیا سیکنډ کالم سره 0 1 plus 0 0. اوس به سیکنډ کالم سره 0 1 plus 0 0. सिंप्लीफाई को मल्टीप्लिकेशन बो को 1 into 1 1 plus 1 into 0 0. 1 into 1 1 plus 1 into 0 0. 0 into 1 0 plus 0 into 0 0. 0 plus 0. 8 का 1 1 0 0. دا مونږ سره راغی A into A. دا مونږ سره سالف شو.